پلوه کچه د افغانستان د حکومت په بنداس نظر دی چې د اداري فساد لکباله په ډیرې ادارو کې نیمګړتیاوي موجود دي او ولس هم له دغه ناوړي په دې ډیر درځتل دي. نړۍ هم وایي که افغانستان کې اداري فساد ورک نسی دلته به امن را نسی. زموږ د نن په بحث کې د اداري فساد په څنګ کې د مخدره توکو پر کاروبار او په افغانستان کې د هغه پر کښت باندې خبرې کوو. خبرونه کې میلمانه را سره دي قاری مولوي مختار احمد حقانی، شیخ محمد ظاهر، مولوي عبدالکریم او مولوي عبدالحکیم. له دوی سره په دغو دواړو موضوعاتو خبرې کوو. په سر کې راځو تاسو بحث ته مش راغلاست حقانی صاحب. زما لومړۍ پوښتنه دا ده چې دغه اداري فساد چې موږ یې یادوو، فساد اصلا څه شی دی؟ او بیا له ادارې سره چې تړلی دي، که دغه په علمي توګه په لنډو کې راټول دی، به نورو پوښتنو ته راځو. مننه. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والله يعلم المفسد من المصلح، صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الامي الكريم. اقران محترمين، اولا دراديو تلفزيون دهبن دراديو تلفزيون كاركونكو او ندونكو او ندونكو تزمادو مني واحترام سلامون دي او بيا فمالانا استاسي سابتشي تاسي مرتبه اخبرتو متي وقت فراكي چې د دې موضوعګانو په وړاندې چې یا اداري فساد دی، یا مواد مخدر دی، نشه یي توکي دی، د دې په مورد باندې زه غواړم چې د دې تر څنګ دغه اداري فساد چې خلک یې وایي یا په ټولنه کې هم څه وي، دا څه شی دی؟ اداري فساد هغه ناسم چلند ته وایي چې د خدای د حکمونو د نه نافذ کولو په خاطر باندې دوی د هغه په حساب باندې بډې او رشوتونه او د هغو کار ته نیمګړتیاوې حق ته نه رسول، دغه یو فساد دی. فساد پر وړاندې خدای تعالی په قرآن کریم کې ډېر ځله ډېر آیتونه راځي چې ان الله لا يحب المفسدين، مفسد هغه کسان دي چې په مځکه کې وي. سانه فلاح د فساده، فساد دا چې امن خرابوي، نظام خرابوي، وطن شعبه خرابوي. د دې په مورد باندې نور ځایونه هم داسې راغلي دي. نړۍ او افغانستان پوهان مثلا دغه شته مخکې د وطن یا د ټولنې یا د اجتماع د خرابېدو خبره وکړه، داسې فکر کوي چې افغان اداره همدغه اداري فساد خراب کړې. د دې په څنګ چې مثلا نورو پوښتنو ته وروسته دلته دا مثلا دا تاسې منئ چې فساد اداره خراب کړې ده؟ که زه دا ووایم په دې خوله چې خدای نخواسته فساد خو به په اداراتو کې وي، او داسې نه چې ګرده اداره مفسده ده. هغه شی چې مفسد وي، مفسد معنی خراب، او د دغه او د استفادې وړ نه نور غورځول، یو د ګټې په اړه ده، یو د ادارې خرابوالی. د دې په حساب باندې د دې ګرده غورځول ممکن دي، باید سړی ټول وغورځي. مفسد یو شی چې فاسد وي، وزه فسد فقل و فسد کله چې زه فاسد شوم، یعنې ګرده بدن یې فاسد کړی. پیغمبر علیه السلام په بدن کې یو ټوټه ده چې هغه قلب دی، دا قلب چې فاسد چې ګرد بدن یې فاسد کړی. نو که په اداره په دا وطن او مملکت کې یو داسې شی دی لکه زړه، نو که دغه زړه فاسد شو ټول مملکت یې فاسد کړی. فساد داسې یو ناشونی پدیده ده چې د هغې څخه حتی پیغمبر د اسلام مثال داسې د بدن په زړه سره ویلی دی. موږ مثال په دې باندې ږدو چې دا د دولت اراکین مراد دي، خدای نه کړه. نو زه داسې نسې وایم چې ټول اراکین د دولت مفسدین. یا زه دا زما پوښتنه اصلا داسې نه وایي چې ټول د دولت ادارې خرابې دي، یعنې خرابې، یعنې هغه څومره فساد چې موجود دی هغومره زیان یې هم ښکاره سوی دی. او هغه زیان چې فساد راولي په اداره کې هغه دا دی: وتدلو بها الى الحكام لتاكلوا فريقا من اموال الناس. هغه خدای وایي چې تاسې دغه مال د چا مه خورئ، د دې دپاره او تاسې حکمونه کوئ د دې دپاره د حق پټوئ، له حقه مخکوئ، او دا د خلکو اموال په ناحقه لاسته راوړئ. ډېره مننه کوم حقانی صاحب. راځو شیخ صاحب، تاسې زما دا پوښتنه دا ځل د مخدره توکو د کاروبار او د هغې د کښت اعتبار ته دغه، لکه څنګه چې موږ په خپلو ډېریو پروګرامونو کې د مخدره توکو په ضد باندې یا مثلا د نشه یي توکو په ضد باندې پروګرامونه وړاندې کړي دي، او دغه ویناوې شوي دي چې د دې کښت او کاروبار اصلا جایز نه دي په اسلام کې باید ونیسي، تاسې
په پیل کې د هغې پر توان لږ وژغېږې، ورپسې د دغې پدیدې د له منځه وړلو ته لاره روښانه کوي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. خداوند متعال در آیه قرآن کریم می فرماید که کسی که از حد و حدود خداوند تجاوز بکند او بر نفس خود ظلم و ستم کرده است. پس ما ببینیم که دین مقدس اسلام برای هر انسان، برای هر بشر یک حد و حدودی را تعیین کرده. بله. انسان باید اگر از حد و حدود الهی اگر تجاوز کند او راستی بر نفس خود ظلم و ستم کرده است. پس ما میبینیم که خداوند چی نعمتهایی را برای همه ما و شما قرار داده، نعمتهای ظاهری و نعمتهای باطنی که او را باید ما شکرگزاری و سپاسگزاری داشته باشیم. و اگر از اون نعمتهای خوبی اگر ما از او تجاوز نکنیم و بر دستورات غیر اسلامی مثلا او را در جامعه خود مثلا قبولانیم و او را در مسیر زندگی خود پیاده میکنیم، در حقیقت ما بر نفس خود ظلم و ستم کردیم. برای اینکه شما میبینید جمله چیزهایی که در دین مقدس اسلام حرام شده است مواد مسکرات است، مثلا تریاق، چرس، شراب، همه اینهایی که مثلا جز نابودی یک جامعه و یک دولت و یک مثلا کشوری که مثلا به نام بدبختها برای از او پیچیده میشه، برای از او پیش میآید، یعنی مواد مخدر هست که جان هزارها انسانهای بیگناه را میگیرد و منافعشان فقط در کیسه و جیب یک انسان قرار میگیرد، اما ضررشان ضرر اجتماعی است. ما اگر بخوایم که ای را مثلا محو بکنیم، دغه چې مثلا تاسو و چې دغه نشیتو کو کارونه یا کشت کولی ټولنیز یا اجتماعي توان دی، فکر نه کوي چې افغانستان او حکومت په سیاست کې توان راولي؟ چرا؟ بله. خب گفتم اگر مثلا انسان اگر یک چیز را کشت میکنه که او مثلا به دستور غیر خدا، به فرمان غیر خدا باشد، او ضررش به یک اجتماع و مردم میرسد، حتی به دولت میرسد. بله. دولت مثلا میگه که شما باید کیش نکنین. یعنی این امروز افغانستان را ببینید که تمام کشورهای اسلامی افغانستان را مثلا متهم میکنه که شما تریاک کیش میکنین، شما مواد مخدر که مثلا در کشورها صادر میکنین. ولی این کشوری که مثلا همیشه وقت سربلند، کشور سنتی، کشور مسلمان، وقتی که این کشور مثلا داد از اسلام و داد از مسلمانی میزند، باید اما حریم خود را حفظ بکند. دولت هم باید در کشورهای دنیا باید سربلند زندگی بکند. همین که دولت را مثلا سرفکندگی به وجود میره، برای ملت به وجود میره، پس معلوم است که همین کشت هم برای دولت ضرر داره و هم برای ملت ضرر داره. بله. جیر منان رازو مولوی عبدالکریم تاست. لکه سنگش پا باز که مون رول پا دو مسائل خبری خوب و یو ده مخدره توی که کشت و کاروانه او دویم اداری فساد. یعنی تاسو دا دواړه په دې کې سره ځای کې د افغان ادارې لپاره څومره ځان اړولې کې افغانستان کې د تاریخ یا مثلا د دور نشي تو کښته یاد کو په څنګه اداري فساد یاد کو چې خلک و ډیر ورته ضروري سیاست او ادارې ته څونه توان راولي. بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اللهم صل علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و علی آل سیدنا و نبینا مولانا محمد صلی الله علیه و سلم. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. الله تعالى جل على شأنه آمن وله فرمي شراب أو خمار أو دغا فال أجول دا شدي دا طول رجس المرداد، يعني من تعبت دغا شيان شدي كالسحر الجادودي كدغا خمار دی او کدر از مسکر شیان و تجارتی در طور اختت الله پا حیات را حرم کردی. او نده علیه السلام هایی چه کل مسکر خمر هر نشیی شی چه عقل تتوان لدی او بدن تتوان لدی دا چیش دی؟ دا شراب دی. نو دا چی دی پا حیات پا حدیث تر ممنوع دی، منع دی، مجرم پا اسلامی، شریعت سر دین اسلامی. او بل دغا فساد و فتنی چی پیشیدی، طول دغا شیان خفیشیدی.
وس عقل چې خمسو هغه سرته هم د دغه څه کېږي چې غلاوې کوي او نفسې قتلونه کوي او نور خمارونه کوي دا ټول فسادي مفسد شیان دي نو قتله موږ د دغه مفسد شیان څه نهي کړي یو که دغه شیان منع شي نو په بل آیت کریمه کې وقتله وایي چې وقو انفسکم و اهلکم نارا وساتئ خپل نفسونه او اهل دوره نو موږ ټوله د دغه جمهوري اسلامي موږ اهل بلل کېږو. بله مننه مولوي صاحب، لکه څنګه چې ګران اوریدونکو زموږ دغه بحث کې دیني عالمان راسره دي او موضوع مو د مخدره توکو کارونه او په څنګ کې اداري فساد دی. په دغه بحث کې اړتیا هم داسې لیدل کېږي چې مثلا سیاسي مبصرین هم راسره وي، خو موږ له د اسلام له نظره د دغو دواړو پدیدو پر سپړنه او بحث کولو باندې خبرې کوو. دغه اداري فساد چې موږ تاسې یادوو او همدا ډول لکه څنګه چې تاسې مخکې څرګندونې پرې وکړې د مخدره توکو پر کښت باندې، بیا هم زما پوښتنه تاسې عبدالکریم صاحب متوجه ده، د اسلام له نظره دغو دواړو پدیدو ته په کومه سره کتل شوي دي؟ لکه مثلا د نشه یي توکو کارونه، کښت او قاچاق یې په دغه څنګ کې اداري فساد. دا موږ په دغه سره هم په آیات سره منعیو د دغه شیانو څخه او هم په حدیث سره د نبي علیه السلام د دې په څنګ کې چې حکومت هلې ځلې کوي دا وایي چې اداري فساد یې ورک شي او عام ولس دا شکایت کوي چې اداري فساد خپله په حکومت کې موجود دی، او د دې په څنګ کې مثلا د مخدره توکو د کښت او کارولې په اړه باندې نړیوال او خپل افغان حکومت هم داسې وایي چې دا باید ورک شي. دلته تاسې د یوې دیني عالم په توګه باندې خپل د نظر څرګندولو په خاطر باندې داسې وایي چې د حکومت سره په څنګ کې دغه مرسته څوک کولی شي چې د مخدره توکو د کښت او په کاروبار کې کمی راشي او په څنګ کې دغه اداري فساد پدیده ورکه شي؟ دغه حکومت کولی شي که ولس مرسته ورسره کولی شي؟ دا علما اول علما کولی شي چې هر عالم پر هر وخت باندې د لمانځه وروسته یا د جمعې د لمانځه وروسته دغه امر نواهي بیانوي دغه ورکولی شي، او بل یې دغه مشران د دغه وطن چې دي دغه یې ورکولی شي چې هغه ورسره موافق شي، دغه امور چې د اصلاحات خارج شوي دي د دغه علماو د مشرانو د دغو په سبب سره خدای تعالی دغه شیان ورکولی. بله ډېره مننه. راځو عبدالحکیم تاسې ته مولوي صاحب، دغه دواړو په دو باندې ناست مولوي صاحبان وغږېدل، ستاسې د نظر څرګندول او د اسلام له نظره د دغو دواړو په دو پر شاوخوا باندې بحث کولو ته راځو. فکر کوئ چې افغانستان رښتیا هم له دغو دواړو په دو ډېر رنځېدلی او دردېدلی دي، او بل په اسلام کې تاسې د خپل نظر او د مطالعې له مخې دغه دواړه شان مطالعه کوي او څومره نقصان پکې موجود دی؟ مهرباني ډېره مننه ستاسې د پوښتنې نه. مخکې تر دې چې راشم ستا پوښتنې ته، زه غواړم چې یو دو جملې په دې فسادي داري په باره کې رڼا واچوم. مخدره مواد خو دا ښکاره خبره ده، قرآن پاکي مراتب په درې مراتبو سره دې منع راغلی دی. اول مرتبه یې داسې راغی چې لا حرام شوی نه و، رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ته ویلي چې مونږ کوي نو تاسې نیکی په حالت مونږ کوو. دویم ځل پوښتنه وشوه په سورت یولس دوه سوه نولسم نمبر آیات د سورت بقرې کې، ویسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اثم کبیر و منافع للناس. پیغمبر ورته وایه چې دې کې ګناه هم دی او لږ طبیعت ته فایده هم رسوي. و اسمهما اکبر من نفعهما، او ګناه یې ګوره لویا دل ظاهری نه کوي نه ځکه ویلي. دریم لمبر بیا سورۃ مائده کې آیت مبارکه نازل شو کله چې الله پاک جل جلاله غوښته چې بالکل دا مسلمانان بند کړي دي، حرام دي نه. انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ترحمون دي که تفلحون دي طریقې سره بند کړي. دا اشاره دي خبرې ته ده باید چې یو جامعه دی جامعې مشر په دې جامعې کې یو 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 غړی چې دی په یو فساد باندې ککړ وي په تدریجي طور سره هغه باید اصلاح شي. داسې نه چې یو دم پړی پی واچي صاحب دغه دی چې مونږ نه کوي، هم ورو ورو بیا ده چې مونږ کوي بیا چې دی
یو دویم راغلم زما عرض تاسې ته ډېر په معذرت سره فساد اداري په باره کې فساد اداري هغه ته وایي چې جامعه پرمختګ نه چې دی منع کېږي یو اداره نه پرېږدي چې دا فساد موجود وي دا جامعه پرمختګ نه کېږي اداره نه پرېږدي چې پرمختګ وکړي اما د ادارې غړي پرېږدي چې پرمختګ وکړي یا ادارې غړي خو په دې کار سره پرمختګ کوي که نه رشوت راضی دیکھی دیہات راسی نہ کور خبر راضی دیکھی اخلاق راضی امزا کا دے مستحد دی امزا دے اداری فساد خبر خام خاد لے اداری سر تعلی لے اداری سر تعلی دے کلا چھے اوہ رشد دے فساد خبر کی رہا خونو بیدہ فساد دورون مختلف مختلف دی فساد دورون مختلف دی چھے فیل جملہ رشوت پکشے دے او په دې کې چې بغیر د رشوت نه کار نه کول دي یا شخصي دي او غړي دي وجه نه نه کول دي دا ټول چې دی په دې فساد اداري کې کتاب دی بل ادې لاندې دي اما راغلو اوس دې مخنیوی دې ورکول شرط څومره دی ګورئ موږ علما یو صحیح نه بلې بلې موږ تا چې دې غوښتې یو علم په نظر باندې موږ نه چې ته نظر وایي بلې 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 زما په نظر کې دې دغه فساد اداري چې تقریبا څو کاله زموږ پوری چې دی سرمشران چې دی د افغانستان سرمشران چاچوکي چې دی کارکنان سرمشري چې جالات کې دی یعنی عبارت دی رئیس جمهور نه یا بل یا بل دي همکاران دا فساد اداري دغه شی چې نه ورکېږي خاص علت یې دا دی سر چې فساد اداري دو قسمه دی یو فساد اداري زما هغه ته توجه وکړئ مهرباني وکړئ یو فساد اداری فساد دی چې یوازې بنده حقوق او جامع پورې اړوند دی هغه چې فرمخ شي نو د خدای حقوق نظر کې نه دي وایي دا چې اوس یو بس صحیح دی رشوت مخ پورا کار صحیح وکړو زما جامع مخکې راځي بل یو دې تر څنګ چې دی حقوق الله دي موږ خو خدای پاک جل جلاله پیدا کړي یو کنه دې تر څنګ حقوق الله دي لکه بالفرض سړی چې غلا وکړي فساد اداری خونده دی کنه چې غل ونیسه دا اداره کتل غلط چې غلا وکړي خدای به وایي چې السارق والسارقة فقطعوا ایديهما لا تبرجي او مال خاوند ته مال ورکول کیږي دا مال ورکول دی بنده حق دی دا لاس پرې کول دی خدای حق دی اوس دغه سرمشر چې دا واکمن دی په دې اداره کې چې قاضي وي چې هر پرې څارل وایي اوس کچېره دی د حقوق الله مراعات ونه کړي یوازې د خپلې جامعې خاطر وساتي په دې صورت کې خداوند پاک جل جلاله کومک نه کوي چې ستا اداره سالمه کړي او فساد نه وباسي دواړو مثلا په خپل یو په دې کې د دوو حالتونو په اړه خبرې وکړلې یعنی په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان دا مهمه ګڼي چې غل ونیول تلا ترې پرې ځي یوازې غل نه دا مې تور کې مثال وویل بلکې جامعې کې اوس ګورم مثال په تور دلته کرکټ کېږي که نه کېږي بلې یو لوی جامعې دی دا به مصر لري که نه لري لری کنه دا مشر مدیر دی کنه دا مدیریت دی اسلام دی کنه دی اسلام دی کنه ته چې فساد اداری وایه دغه فساد اداری چې حقوق الله په باره کې فساد اداری کیږي ماشین مو نه کیږي ما دیگر مو نه کیږي وایي څه دی چې موږ روزګار نه یو په کرکټ اخته یو ولې دې مدیریت نه کوي چې ما دیگر مو په باندې کی هلا بند هم پرز مو نه کوي هلا بند ما هم پرز مو نه کوي بیا راځي خپل ډیوټي ته زما نظر صاحب خاص او خرداري دغه فضان اداري دوار خید لري یو حقوق الله پورې مربوط دی یو حقوق الله پورې تر څو چې حقوق الله هم چې دی د دې تور سره توجه کې ونه نیول شي دا فساد اداري د ستا نظر کې دا لري چې دا جامعې نه وقیت دا به هیڅ کله مخکې نه ځي دا زما نظر لوی فکر دا تکیر مولوی صاحب نړۍ هم وایي چې د افغانستان اوسنۍ اداره د اداري فساد د موجودیت له کبله ډېره خرابه ده ډېره خرابه اولي هڅه وایي هم ته ورسېدل نه دي یا مثلا ناکه بی گناه کسان زندان تا شول کی یو توک گناه دار یا غیر زو غیر دا چې مثلا دا خبره مثلا د فکر وکړي حقیقت ولري یعنی دا موجودیت د تشکیه د دغه لمن زوړل څنګه تګلار غوړي دا به چا کوي لمن زوړل بل هیڅ لار نشته فقط هم دغه لار چې د ظاهري مادیات او تر څنګ معنویات مړ نظر کیونه نیسو ما ته خو نور
سل نرد بله دیر مننه گرانو لیدونکو تاسی زموش دا زنگری خبرونه گوری پا خبرونه که مو پر دو مسائل خبری کو اداری فساد پا افغانستان که او همدار اول دا مخدراتو کاروبار او کشته بیشتر از دو حقانی سا تاسته چول پا خبرو ترگندونو کیو ولی چی دا اداری فساد ترسنگ مثلا دا مخدراتو کشت او کاروبار دا دو حال زیانونه دی چی دا افغانستان حکومتی رنزولی نروخ کرده او کرولی دی کدا څه فکر وکړو چې دوه دواړو په دې پرمختګ وده نور هم حکومت ته زیان اړوي هم یې ولس ته اړوي دلته بیا دا مهمتوب مان سره دی چې باید د دوه دواړو مخنیوی وشي دوه دواړو په دې رشد فکر کوي یوازې حکومت دا کار کولی شي که ولس هم کولی شي دا حکومت چې مثلا وایي چې له ولس موږ مرسته غواړي او ولس چې همکاري راسره وکړي دغه د ولس همکاري به څه شي چې ورسره کوي بسم الله الرحمن الرحیم استاد خبری دسوار منم که جواب که روایه دستم اداری فساد او مواد مخدر و اکیان و علماء اکرام خبری پر وکرده در دیر تک خبر مولانا صاحب وکرده چی در حق الله او حق العبدی و دلت دولت پا زمور پا جامعه و طولانه که چی زمور قانون اساسی تشویق سرده په ټولو کې حق الله او حق العبدي دواړه طرف ته نظر سوی دی خو منتها د نه پلي کولو په خاطر باندې چې دولتي کسان د قانون اساسي کړنې د قانون اساسي د حکمونو څخه چې په هغه کې شرعي قانون دی دغه کې اسلامي قانون دی مدني قانون دی جامعه دی بالکل بالکل دغه چې موږ نادیده نیولی دی د زورور بند سره معامله یو رقم د کمزوري سره بل رقم دا خپله هم که موږ اکابر او کوچنیان دواړه په ګډه دغه فساد لکه د مواد مخدرو او د اداري فساد دا په هکه موږ توبه ونه کړو زموږ خلک داسې کوي چې کوچنیان په جار کې نیسي خو غټان چې دي هغه پساره نور هم وده اداري فساد ته ورکوي زه به درته ووایم چې دلته بله ورځ کې تاسې په یاد وزیر صاحب د مواد مخدرو راغلی و او دا په ډېر کلک شدت او یو تحکمي ډول باندې هلمند خلکو ته اخطار ورکوي چې قانون اساسي اومه ماده ده چې مواد مخدر ممنوع دي ما خپلو ټولو قواوو نظامي که خارجي دي که داخلي و ټولو ته امر دا دی چې دا خلک را ونیسئ تاریخ کری او د دې خلکو تر څنګ دوی ته پوره د قانون په اساس پوره جزا ورکوي خو موږ ته په دې دا خو اوس ګورئ دا اوږده تحلیل ته وخت نهلرکدغنه وایم چې حکومت وایي چې مثلا تاسې کوهنر مه کوي هغه له منځه یوسي او څوک چې وکړي هغه قانون ته سپاري دغه په څنګ کې دغه کروندګر اصلا مجبور دي چې کوهنر وکړي څه شي وکړي مثلا په افریقا نشته بېکاري موجوده ده هغه حاصلات چې دوی د خپلو مځکو اخلي هغه کروندګرو ته وزیر صاحب جواب نه ووایه د دې تر څنګ یې وکیل ته زموږ د پارلمان پورته شو او بیا وویل چې ای وزیر صاحب ای والي صاحب ای رئیس صاحب جمهور ای پارلمان تا د مواد مخدرو د مافیا سازمان غړي په خپل دولت کې کښېنولي دي ته مشورې ورسره اخلې هغه دې ته نور رشد ورکوي زه وایم چې حکام غتان اکابر هم په فساد کې لاس لري هم په مواد مخدرو کې لاس لري که دا نه ثابتي هغه وویل هغه چې څه ول څه شپېته کړه زه ورسره که درته نه دي معلومه دا دې راټین کړي دا خپله د مواد مخدرو موضوع مرکه او د مواد مخدرو موضوع تړلې ده په اداري فساد پسې ځکه چې هغه روپۍ تمیلوي او د اداري فساد دغه تریاک د مافیا سازمان یا د تریاکو پر په اداري فساد په جامعه کې مننه کوم مثلا فقط لنډ ستاسې یو لنډ نظر اخلو فقط یوازې د کا وخت کوو مثلا دغه د دوه دواړو په جدول من دوړو لپاره کې وجه کېږي نور وخت نه لرو زه به درته وایم چې دغه دواړه چې ورکیږي داسې نه چې ورکېدلی چې دغه اساسي قانون تر لوی و تر کوچني پورې فردان تطبیق نه کړي بس ورکېږيرازو شیخ صاحب تاسې ته لکه څنګه چې خبرې وشولې په دغو دواړو په جدو باندې له منځه وړنې باندې هم ستاسې فقط نظر اخلو مولوي صاحب وویل چې د اساسي قانون پلي کول پر لوی او کوچني باندې دا په دې معنا چې ټول قوانین مراعاتېږي دغه دوی په دې به هم ورکېږي تاسې لکه نظر ورته ګوري مهرباني وکړئ فقط پلان ته خپل بیان کړئ بسم الله الرحمن الرحیم اول مو شما مسلمان هستیم بله اونجا روایت ما داره میگه الراشی و المتشی کره ما فی السکر کسی که رشوت میده
کسی که رشوت میخورن این هر دو جایشان در جهنم است. آیه قرآن در میگه که یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکونوا تجارة عن تراض. مؤمنان کسانی که مسلمان است، کسانی که مؤمن است، مال یک دیگر را به باطل و حرام نخورند مگر اینکه بینشان رضایت و جانبین باشد. یا مثلا روایت دارم میگه اذا فسد العالم فسد العالم، یعنی اگر در جامعه، در یک کشوری، در یک مملکتی اگر یک رهنما، یک عالم، مثلا عالم با کسی گفته میشه دانشمند باشد، یعنی خوب بداند تمام مسائل ها را، اگر او رشوت میخوره یا مثلا اگر او کار را میکند او عالم در فساد واقع میشود، مردم را تباه میکند. پس اینیه که منشه تمام مسائل ها ما باید در جامعه خود، در کشور خود ما در شعار پیاده نکنیم، باید آنچه که میگیم شعار نباشد، باید عمل پیاده بکنیم، یعنی قوی مجریه داشته باشیم، قوی تحریه داشته باشیم که بیتانیم هرچی که میگیم باید او عمل بکنیم. بله من خورمودان راز استاد نظرم فقط غار مولی سا بیا خبرول خاطر رسونا استاد نظرم خوب در دو غار پا جلو برکول تنگ لر غاری کار غاری ما پر نظر خود آقا غاری چه علماء در امر معروف نمکر بیانه دیمان بردلاری او دغه نور اتفاق و اتحاد دغه مشرانو دغه وکی دغه نور فساد کی بله جره مننه او بل دغه یوه خبره لرم ته چې وختتله وایي چې اجر الله ورته رسول امر منکم فرمان ما یو څه فرمان درګه فرمان د بچه که دغه درې خبرې برپایه کې هر سړی په خپل ځان باندې بلته فساد وکړي. مننه ستاسو نظر پیغام مهربانی دا کوم مورات کې دا غواړی په دې کې موږ خبرې کوو چې لمن ضرورونه څنګه تګلار ولې دې لمن ضرورونه سر د شي چې دا فساد یې لري نه کې مواد مخدره دي دا ټول فساد دی. فساد دی بالکل جامعې کې فساد دی کنه دې لمن ضرورل دې لمن ضرورل ګوره زه تاسو ته یو مثال بوم زه عالم یم یو محله کې زه عالم یم زه ته وعد کوم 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 او بیا چې دې غا خلاف ویناوې نه خلاف دې عمل کوم دا د ما واجب په غو تاثیر وکړي دي نه یقین دی نه او وی سویست په دا کې وتا وینا دې یو ورو کار ته یو زما چې نظر حقيقي نظر د ما غواړي حقیقت وایم او بونه چې سر نه چې وبخړي وینم دا تر پای نه وخړي سر کې وبدې اصلاح نه شي دا د لوبه مدار شړیر وایم بالکل تاسو کوم خبر دی؟ خبر دا د فساد اداري د ورکول په خاطر زو کوا کار د دولت خواړي په دولت کې کوم نوښت نه وي دا د کسانو چې فساد اداري په دولت کې کړی دي د ټول اموال او ملک معلوم دي د سره خراون څه د حکومت 15000 تنخواه ده یا 10000 تنخواه ده د په 15 پر بلډینګ کې ناشته یا په څومره مارکیټ کې ناشته دا خپل یو فساد اداري معلوم دي تر خابل معلوم دي تر شرګا معلوم دي تر خالد یو دوبوی یو نه معلوم دي په ټول دنیا کې معلوم دي دا غوبه د سره د اتابیر د خاط خراب دي. جره مننه کور مودان لتاس چول سه ورانه ودونکو کتون کو لتاس هم خبرونه کې پر اداري فساد او د مخدراتو پر کشته او کارونه وژغیدو لتاس چول مننه د خپل